Assalamu alaikum. This is Abdul Karim Himmat from E-Education Afghanistan, your web designing and web development instructor. Under the umbrella of EEA, we are hoping to create a digital knowledge economy in Afghanistan. بسم الله الرحمن الرحیم. راځو ویب ډیزایننګ او ویب ډیولپمنټ ته، او نن چې په کومه موضوع باندې موږ بحث کوو هغه ته وایي جاوا سکرپټ. تیر کلاس کې موږ د جاوا سکرپټ په انټروډکشن باندې یو اندازه خبره کړې وله. نن به راځو بحث په دې باندې کوو چې د جاوا سکرپټ او د جاوا په مابین کې کوم فرقونه موجود دي. اکثره خلک او یا اکثره هغه زده کوونکي چې هغوی د جاوا سکرپټ او د جاوا سره ډیر بلد نه وي، هغوی همداسې فکر کوي چې دا جاوا سکرپټ او جاوا د دواړه څنګه دي، دا یوه ژبه ده. چون جاوا سکرپټ د جاوا سره زیات فرق لري، ډیر فرق لري. نو هغه فرقونه چې هغه د جاوا او جاوا سکرپټ په مابین کې موجود دي هغه به څنګه ده دلته موږ اوس تشریح کوو. مطلب differences between Java and JavaScript. دلته ډیر زیات فرقونه موجود دي د جاوا او د جاوا سکرپټ په مابین کې، چې د هغو د جملې نه به موږ یو څو هغه عمده فرقونه چې هغه ډیر مهم دي هغه به څنګه کوو دلته اوس شریکو. اوس یو خبره خو دا ده چې کله د جاوا هغه کمپایل سیف کیږي، هغه د څه په ایکسټنشن سره سیف کیږي، هغه د ډاټ جاوا په ایکسټنشن سره څنګه ده سیف کیږي. یوه مهمه خبر دا ده، یعنی چې کله د جاوا کوم پروګرام جوړ شي کنه او هغه بیا موږ پر در ځان سره سیف کوو، نو دا تاسو په یاد باندې ولرئ چې کله هغه سیف کیږي د هغې ایکسټنشن به څه شی وي، د هغې ایکسټنشن به ډاټ جاوا وي. خو د دې برعکس کله چې د جاوا سکرپټ فایل سیف کیږي د هغې ایکسټنشن بیا څه شی وي، ډاټ جی ایس وي. یو فرق. دوم فرق دا موجود ده چې جاوا یو پیور آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ لنګویج ده. جاوا څه شی ده، پیور آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ لنګویج ده. او جاوا سکرپټ چې کوم ده دا بیا آبجیکټ بیس سکرپټینګ لنګویج ده. آبجیکټ بیس څنګه ده، سکرپټینګ لنګویج ده، سکرپټینګ لنګویج. دا یې دویم فرق موجود ده. دې سره خوا کې بل فرق چې موجود ده چې جاوا از ا سټینډ الان لنګویج. جاوا څنګه ده، سټینډ الان لنګویج ده. خو جاوا سکرپټ بیا څه ده، دا سټینډ الان لنګویج نه ده. دا بیا څنګه کیږي، د دې ضرورت دا ده، یعنی جاوا یو کامله ژبه ده، خو د جاوا سکرپټ ضرورت دا ده چې دا به چا سره تړلی وي او دا به انټیګریټ وي. جاوا سکرپټ په مست ډول څنګه وي، دا به په زیاته اندازه دا به انټیګریټ وي د ایچ ټي ایم ایل د ټیګونو سره. صحیح ده، یعنی دا موږ زیاتره څه وخت کاروو کله چې د ایچ ټي ایم ایل ټیګونو نه استفاده کوو، په هغوی باندې بیا موږ څه شی اپلای کوو، دا جاوا سکرپټ څنګه ده اپلای کول باندې. خو جاوا څنګه ده، یو کمپلیټلی په خپله مکمله ژبه ده. بل فرق چې موجود ده او مهم فرق هم ده، د جاوا ټایپ چې کوم ده دې ته وایي strongly type language. څه شی ورته وایي، strongly type language. جاوا ته څه وایي، strongly type language. معنا څه ده strongly type language؟ د strongly type language معنا دا ده چې کله موږ یو ویریبل جوړو، فرض مثال د انټیجر ټایپ نه موږ به مجبور انټیجر ایم ولګوو، یا فرض مثال د سټرینګ دپاره که چې نیم پکې ذخیره کوو، نو سټرینګ دپاره موږ یو سټرینګ ویریبل لګوو. یعنې مختلف قسمه ویریبل به څنګه دي دلته موږ ډیفاین کوو د یو پروګرام دپاره. خو د دې برعکس جاوا سکرپټ چې کوم ده دا لوزلی ټایپ لنګویج ده. کوم ټایپ، لوزلی ټایپ. لوزلی ټایپ دا هغه ټایپ ده چې دلته اوس د دې ضرورت نه پیښیږي چې فرض مثال موږ د پروګرام دپاره ټایپ څنګه کوم مشخص کړو. فرض مثال زه راځم سمپل دلته لیکم وار ا ویریبل ا. مثال بلته ولیکم، زه راځم چې څه ده
زه سمپل دې ځای کې فاتح مثال ځان سره ټایپ کوم داسې ټایپ کوم چې دې ساحه کې چې کله د جاوا سکرپټ کوډ زه کوم ګوره نو ضرورت دې ته نشته چې انټیجر A او انټیجر B او فلوټ A او فلوټ B دا ولیکم وار A په نوم باندې یو ویریبل ته واخیست فرض مثال زه کولی شم چې د وار B په نوم باندې بل ویریبل واخلم کولی شم دغه B ته داسې شی اساین کړم یو سټرینګ ویلیو اساین کړم سټرینګ دلته راځم ګوره سټرینګ علي او کولی شم دلته د A ته داسې شی اساین کړم انټیجر ویلیو اساین کړم نو ضرورت د دې نشته چې دا کوم ټایپ ویلیو ما کوم ویریبل ته اساین کړه دې ته لوز د ټایپ وایي دا یو بهترین فیچر ده په جاوا سکرپټ کې بل فرق چې موجود ده د جاوا او د جاوا سکرپټ په مابین کې هغه ته څه وایي هغه ته وایي چې جاوا سکرپټ جاوا پروګرام چې کوم ده که دا به لومړی کمپایل کېږي څنګه به کېږي کمپایل کېږي به د جاوا پروګرام به لومړی کمپایل کېږي چې کله کمپایل شو بیا به دا څنګه کېږي بیا به دا ایګزیکیوټ کېږي اول به کمپایل شي چې کله کمپایل شو بیا به د هغې نه وروسته څنګه کېږي ایګزیکیوټ شي دا خو د جاوا سکرپټ پروګرام څنګه ده د جاوا سکرپټ پروګرام بس داسې ده چې کله دا ولیکل شو د جاوا سکرپټ ویب براوزر د دې لپاره ضرورت ده او نور کار ټول د چا په مرسته باندې ترسره کېږي دلته د ویب براوزر بس ریزلټ څنګه ده اټومیټیکلی دا ویب براوزر موږ سره څنګه کوي شریکوي د جاوا پروګرام څنګه ده ځکه د هغې دپاره GVM ته ضرورت ده که نه جاوا ورچوال مشین چې ورته وایي او JDK ته نو د جاوا سکرپټ پروګرام چې کله ولیکل چې دا په خپله باندې څنګه کېږي ویب براوزر یې پېژني او دا یې ایکزیکیوټ کوي او رن کوي بل فرق موجود ده جاوا چې کومه دا ډېره کمپلیکس ژبه ده او کمپلیکسیټي پسې کې ده که نه چې دا ډېر ټاسک او ډېر کارونه څنګه دي ترسره کوي ډېر کارونه خو د دې برعکس جاوا سکرپټ چې کوم ده دا ډېره ایزي ده اسانه ده نسبت جاوا سکرپټ دا څنګه ده دا ډېر اسانه ده او دې سره خوا کې د جاوا سکرپټ یو بل د جاوا بل کار چې کوم ده دا زیاته میموري ذخیره کوي لارج اماونټ آف میموري دا څنګه ده دې ته ضرورت ده چاته جاوا ته خو د جاوا سکرپټ دپاره څنګه ده دا لیس اماونټ آف میموري او یا که په بله اصطلاح باندې ووایم چې په دغه اندازه باندې یعنې په کوم مقدار باندې چې دلته د جاوا دپاره میموري ضرورت ده دومره میموري ضرورت جاوا سکرپټ ته څنګه ده نه ده ګوره دا څنګه ده یو بل فیچر او فرق موجود ده یعنی جاوا ډېر میموري ته ضرورت لري خو جاوا سکرپټ دومره میموري ته ضرورت لري اوس یو بله پوښتنه واقع کېږي چې جاوا چا جوړه کړې او جاوا سکرپټ چا جوړ کړې جاوا چې کوم ده دا په سن مایکرو سیسټم کې جوړه شوې ده کوم ځای کې سن مایکرو سیسټم کې څنګه ده جوړه شوې ده جاوا او جاوا سکرپټ چې کوم ده دا د نیټ سکیپ طرف نه څنګه جوړه شوې ده نیټ سکیپ یعنی دا مختلف قسمه کمپنیانې څنګه دي موجود دي دا د نیټ سکیپ طرف نه جوړه شوې ده او هغه چې کومه ده د سن مایکرو سیسټم طرف نه څنګه ده جوړه شوې ده یو بل فرق موجود دلته چې جاوا is stored on host machine as the bytecode جاوا د هوست په ماشین کې په کوم شکل سره ذخیره کېږي د بایټ کوډ په شکل سره ذخیره کېږي بایټ کوډ خو د دې برعکس جاوا سکرپټ چې کوم ده که نه دا په هوست یا کلاینټ ماشین کې څنګه ذخیره کېږي از سورس کوډ ذخیره کېږي دا څنګه ده د دې په منځ کې فرق موجود ده نو دا خو سمپل نه فرقونه موږ دلته ټایپ کړل نور هم څنګه زیات فرقونه موجود دي نو هغه کسان چې هغه پروګرامینګ سره ډېر بلد نه وي داسې فکر تاسو مه کوئ چې د دې نومان سره یو شی دي او جاوا او جاوا سکرپټ به څنګه وي دا به دواړه سره یو شی وي جاوا او جاوا سکرپټ یو د بل نه مکمل څنګه دي جدا لنګویجز دي یو د بل سره څنګه دي ډېر فرق لري enough for today